أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. دا سورة مريم شروع شو او سورة مريم مکی سورت یعنی د هجرت نه مخکې نازل شوی دی. په ترتیب نزولی کې چې د اسمان نه نازلېدنه دا 44 نمبر سورت دی او رسول الفاتر نه وروسته نازل شوی دی. دې ځګن کې په ترتیب عثماني کې دا 19 نمبر دی. ترتیب مذهبي او نزولی کې فرق دی، هغه بحث مخکې من کړی دی او داسته یاد دی. د دې صورت مرکزی مضمون او عنوان چې کوم دی هغه دا دی چې کوم نیکان بزرگان خلق تیر شوي دي نو هغوی تصرف نه لارو، تصرف صفت د الله تعالی دی او هغوی د الله تعالی بندګانو الله تعالی ته په عاجزي کول، الله تعالی به سوال قبلاو په خپل باندې داسې اختیارات وسره نه لکه څنګه چې د الله تعالی سره دي. نو حاصل دا شو چې په دې صورت مرکزی عنوان عبدیت د نیکانو خلقو د نیکان څومره تر شي د الله تعالی بندګانو د الله تعالی سره په خدایي کې په صفاتونو کې شریک نه و. نو مره طریقه سره به مسله توحید ډېر واضح شي. سره د دې صورت مرکزی مخکنی صورت سره مناسبت دا دی د سورۃ کاف سره چې باغې کې هم عجیبه او ناشنا واقعا ذکر شو چې د عقل سره بیخي ناشنا ګڼل. په دې صورت کې هم دغه څنګه کې ناشنا واقعا ذکر کیږي چې عام طور تجربه او عقل نه غوړه خوي، خدای الله تعالی د قدرتونو نه بهر نه. نو باغې کې عجیبه واقعا ذکر کړه، په دې کې ذکر کیږي در دوه صورتونو مناسبت. اولنې آیت چې کوم دی کاف ها یا عین صاد، دې ته مقطعات وایي. دا د 29 صورتونو په سر کې موجود دي او د دې صحیح حقیقت الله تعالی ته معلوم دی چې څه مطلب دی. البته د احتمالات او معنی به مفسرونو ډېر بحث کړی دی، تفسیر بیضاوی بده کې ډېر کافي تحقیق جمع کړی دی، لیکن دا ټول خلاصه دا د جردي حقیقت صرف الله تعالی ته معلوم دی. په دې پسې کېدل د ټیک کار نه دی. ذکر رحمت ربک عبده زکریا، دا سورت چې کوم دی ذکر کول د رحمت د رب ستا دی په بنده خپل معنی زکریا علیه السلام. زکریا علیه السلام چې الله تعالی کوم رحمت کړی او کوم رحم یې کړی هغه رحم ذکر دی، دغه واقعیا ذکر کیږي. نو اوس د زکریا علیه السلام یو نیک سړی تر شوی دی، پیغمبر. هغه به داسې عمر کې الله تعالی اولاد ورکړي چې هغه عمر د اولاد عام طور نه وي، یعنی ظاهري اسباب موجود نه وو، الله تعالی اولاد ورکړل. نو د صورت کې به تاسو وینئ چې الله تعالی نه سوال وکړو، په عاجزۍ سره وکړو، خپل کمزوري وړاندې کړله، الله تعالی سوال قبول کو. نو په دې کې دا خبر را نه چې زکریا علیه السلام اختیارات او تصرفات لرل، ځان له اولاد پیدا کړ په بوډاتوب کې، داسې خو نه شو. الله تعالی وایي اذ نادى ربه، په هغه وخت چې آواز یې وکړو رب خپل ته، نداء خفیه، آواز پټ. د دې نه مراد دعا ده، پټه دعا یې وغوښتله. تفسیر قرطبي ذکر کړی دی چې کومه دعا چې ډېره ښه قبلېږي هغه دعا ده چې کوم په پټه باندې په عاجزۍ سره. قال ویلي ربي رب زما اني وهن العزم، یقینا کمزوري شوي دي اډوکي، مني زما واشتعل الراس شيبه، او سپین شوی دی سر زما د بوډاتوب د وجنه. واشتعل اشتعال چې کوم دی نو دا لمبې ته ویل کېږي چې یو دم لمبه ورولګي لمبه شي. نو د سر سپینېدل دی د اور د لمبې سره مشابه کړی دی چې گویا سر مې یوه لمبه کړې سپین شوی دی. نو همدغه سپینوالی ترې مراد دی. نو څوک ځینې مترجم لیکلي دی چې واشتعل الرأس او لمبه شوی دی سر زما د بوډاتوب د وجه نه. هغه معنی هغې لفظي معنی ده، او مناسبه معنی دا ده چې واشتعل الرأس شیبه، سپین شوی دی سر زما د بوډاتوب د وجه نه. بلې سړی صحیح پوهېږي، په دې اولنۍ ټکي باندې سړی زر نه رسېږي څنګه لمبه شو، ځکه دا تشبیحات او اصطلاحات د عربی دي. ولم اکن بدعائک ربی شقیه، او زه نه یم د دعا ستانه ای رب زما شقیه نا امیده، ستا په دعاګانو کې نا امیده نه یم. یعنی په خپله باندې کمزوری یم، سر مې سپین شو، اډوکې مې کمزوري دي په بوډاتوب په حالات کې. بوډاتوب په حالات کې چې کوم دی داسې سوالونه کول ماله مناسب نه و، لیکن بیا هم زه کمزوري ستا د دعاګانو نه نا امیده نه یم. په دعاګانو باندې مې یقین دی چې قبلېږي، که ظاهري اسباب یې نشته دی، بیا هم چې کله ضرورت دی ما سوال کړی نو الله تعالی ته قبول کړی دی، تا سوال به هم قبول شي.
وإني خفت الموالي یقینا زه یریږم د وارثانو. موالی په عربي کې ډېرې معنی دي، دلته په معنا د وارثانو سره او تر زامنو سره راځي. من وراء د خپل ځان نه وروسته چې کله زه وفات شم نو تر زامنو د وارثانو باره کې یریږم. څه شي باره کې؟ د دین په باره کې. ځکه بله یاره خو شته دی نه، مال دولت خو د پیغمبرانو سره یي نه، کم چې د پاتې شي نو هغه میراث نه جوړېږي، هغه صدقه جوړېږي، چا له په لاس باندې نه ورځي، هغه صدقې دغه ته ولېږي، بیت المال ته غورځېږي. دا د پیغمبرانو صفت چې د هغوی مال په میراث کې نه پاتې کېږي. نو دی وایي زه یریږم د وارثانو یا تر زامنو نه خپل ځان نه وروسته په باره د دین کې چې د دین خدمت به ونه کړي. نو کېدای چې زکریا علیه السلام به اندازه لګولي، هغه سستي به معلومه کړې وه چې د دین سره شوق، مینه او محبت هغه شان نه دی څنګه چې پکار دی. لہذا بدن کې بلور سستی ولاړېږي، خلک به د یو حکم کټایي کوي، لرې کوي به، او دین به ایسته ختم شي. نو ویل ما ته داسې کس پکار دی چې د دین صحیح خدمت وکړي. وکانت امرأتي عاقرا، او د زنانه زما شنډې. نو مطلب دا چې ظاهري اسباب خو د اولاد شته نه، لیکن که اولاد نه نو دین ضایع کېږي. فهب لي من لدنک ولیا، نو راکې ما تر خپل طرف نه ولیا یو وارث. وارث نه مراد زوی دی چې زوی راله راکړي. دې ځای کې زکریا علیه السلام خپله کمزوري ذکر کړه، خپل ضرورت یې ذکر کړه، او د هغې نه بعد یې سوال وکړه. امام قرطبي رحمه الله وایي چې دعا کله قبلیږي نو هغې دپاره به دا شرایط خامخا موجود دي چې کله ته دعا کوې اول به خپله کمزوري الله ته وړاندې کړي چې دومره کمزوری یم، ستا د امداد او تعاون نه بغیر زه هېڅ هم نه یم، هېڅ نشم کولی. ضرورت مې په دومره مقدار باندې مې زما ضرورت دی، او ته هر څه کولی چې ته د هر څه پیدا کوونکی یې، ډېر احسانات په ما باندې وړاندې کړي دي چې ما غوښتي نه وو تا راسه کړي دي. لہذا اوس یې غواړم دا احسان را باندې هم وکړي، ته یې کولی شي. دا دعا به قبلیږي. یریثونی چې میراث وي سي زمانه، ویریثو او میراث وي سي من آل یعقوب، د خاندان د یعقوب علیه السلام. واجعله ربي رضیه، وګرځې دغې لره ای ربه زما رضیا غوره، چې غوره انسان یي، هم علم لري هم عمل لري. علم او عمل چې دواړه رايوځي چې د غوره انسان جوړېږي. نو دې کې دغه د وراثت خبره راغله، د میراث خبره راغله. مخکې موږ ویل دې کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک هم شته دی چې د انبیای کرامو نه مال په وراثت کې نه پاتې کېږي، او کم مال چې پاتې شي نو هغه صدقه یي، هغه وراثت نه وي، وارثان ته د تقسیم په ذریعه باندې نه میلاویږي، هغه بیت المال ته وغورځولی شي، صدقې بیت المال ته وغورځولی شي، بیا به غریبانان تقسیم شي. نو حاصل دا شو چې وارثان له په لاس باندې نه ورځي، هغه میراث نه وي. دلته کې کم میراث دی مراد دی؟ نو دلته کې د میراث نه مراد میراث د علم دی. ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې د انبیای کرامو نه مال دولت په میراث کې نه پاتې کېږي. وان العلماء ورثة الانبیاء، او بیا عالمان د انبیاء وارثان دي. نو حاصل دا راوته دلته کې وراثت د علم شو، د مال نشو. نو دې حاصل دا دی چې کم علم ما ته را منتقل شوی دی د یعقوب علیه السلام خاندان کې روان دی چې د هغې صحیح خدمت وکړي، ضایع نه شي. او د آل یعقوب نه هم صراحتا معلومیږي چې مال دولت نه دی مراد، ځکه چې یعقوب علیه السلام په کومه زمانه کې تېر شوی دی. نو په هغه زمانه کې خو دغه چې کوم نږدې خپلوانو زامن او نسي و هغې وارثان جوړېدو. دومره زمانه وروسته زکریا علیه السلام زوی یحیی علیه السلام خو د هغې وارث نه جوړېدو، خو ډېر وروستنی کس دی، او په کړوسو کې هم د ریښه وروسته دی. د آل یعقوب نه معلومیږي دا چې دی نه مراد علم دی، او علم خو سراسر یو شان ته کې دی چې د ټولو علم صحیح وارث جوړ شي. الله تعالی سوال قبول کو، یا زکریا ای زکریا علیه السلام، دا ورته په ذریعه د فرشتې باندې ویلی شو، ځکه برای راست خبرې د زکریا علیه السلام سره د الله تعالی ثابت نه دي. انا نبشرک، یقینا موږ زیری درکوو تا ته بغلام په یو هلک سره، اسمه یحیی، چې د هغه نوم به یحیی علیه السلام وي. لم نجعل له من قبل سمیه، موږ نه دی ګرځولی دې نوم لره من قبل دې نه مخکې سمیه نوم د هېڅ چا، د دې نه وړاندې دا نوم د هېڅ چا موږ ایښودلی نه دی، دا به اولنی نوم چې ستا زوی به کېښودلی شي. نو په دې آیت کې دننه درې بشارتونه شو. یو دا چې زوی به الله تعالی درکوي، دویم نوم ولا هم الله تعالی په خپله باندې انتخاب کړو، یحیی علیه السلام به وي، او دریم داسې نوم چې د اوسه پورې به هېڅ چا هم نه ایښود، دا به اولنی نوی نوم راشي دنیا ته.
قال نو زکریا علیہ السلام ویل ربی ارب زما ان یکون لی غلام سرنګ په پیدا کیږي زما د پر الک وكانت امرأتي عاقرا او د زنانه زما شانډي وقد بلغت او زر سدل من الكبر د بډاوالین عتيا کمزوري ته بډاوال کې بيخي کمزوري تر رسیدل هم په حالاتو کې د چا اولاد نه پیدا کیږي ظاهري اسباب نه قال فرشتي ورته ویل كذلك حمد غشانتك كذلك دیګا قلت کسری شویل قال ربك ویلی درفستا هو علی جد پما باندې حین آسان دی فرشتي ورته ویل چې دغه ظاهري اسباب خو نشته دي خود دغه شرم پیدا کیږي استاد رب وې جدا کار ماته یې ګران نه ظاهري اسباب نه یو کار دی نه کیږي نو دا خبره نشته چې ظاهري اسباب نه نام ځای کولای شم الله تعالی تاسو دی وقد خلقتك يقينا ما پیدا کړې من قبل دینه مخکې ولم تک شيء او تنوي هیڅ شي سو وجود بالکل نو ته میرا پیدا کړ نو جس بغیر د اسبابونه تنوي او ته پیدا کړلې نو دغه شان تاسو سره ظاهري اسباب نشته اولاد بدله هم درکم نو تسلیش قال اول زكريا عليه السلام رب اجعل رب وغرزوا لي زما د پر آیتن ونخه زكريا عليه السلام ورته ویل چې بس ټیک ته دسی وی خو زما د پر ظاهري نه وغرزوا چې ماته صحیح پته ولګي چې دین اخو زما اولاد پیدا کیږي چې پورا تسلی مې وش قال فرشتي ورته ویل آیتک نخستا الله تکلم الناس چې تب خبري نشه کولای د خلکو سره 3 ليال دریش په سويا برابر د څنګه ځای د شپو ده لیکن دغه ورځ شامل دي شوارو ست نه مراد دي عربی کې عام طور د شپو ذکر راځي د ورځ نه راځي خو چې کله ورځ شپې ذکر شي ورځ کې په خپل داخلي نو دې کې بدري شوارو چې کوم دې ته خبري نشه کولای صاحب جواب باندې شي چې کله دې خبري نشوي کولای ته به خبره باندې پوي شه چې وس الله تعالی اولاد درکې نو بس دغه څه وشو غدري ورځ راوړه رسیدلې د زکریا علیه السلام خبر आवाज بند شو خبرې نشوي کولای فخرجان دار اوتو علی قومه بخپل قوم باندې من المحراب د محراب باس مخکې من کړي د محراب په عربی کې کوټې ته وایي د جماعت کې کم محراب د دې ته نه وایي د دې محراب ایجاد چې کم دینو تاریخ په حواله سره یو تاریخ مشهور چې کم دی غالي کړي د عمر بن عبد العزيز رحمه الله په زمانه کې د دې ایجاد شوی دی کم چې یو نیک خلیفہ در شوی دی او چا لیکلي د ایجاد د خلافت عثمانیه په دور کې شوی دی لیکن به هر صورت باندې د عمر بن عبد العزيز شي کو خلافت عثمانیه شي په دوه صورتونو کې د نبی عليه السلام زمانه هم نه ده او دا غي نه مخکې د مخکینه پیغمبرانو کې د اس یو پیغمبر په زمانه کې محراب موجود نه و عمر بن عبد العزيز رحمه الله سوچ وکړ چې یاره د جماعت غټ جماعتي او امام د خلکو نه مخکې ودرېږي چې د مخکې کې نو ګټ یو سبزه امام ونیسي بیا خلک شاته ولاړی نو مناسبه دا ده چې د امام د پاره سره مخکې له کولا ځای جوړ کړي ته امام د وړاندې شي شاته غون جماعت خلکو ته خالی شي دغه سی وکړه اچا به دې باندې ردونه ټول علما به دې باندې اتفاق وکړي اوس دغه محراب کا څوک سنت غني چې د نبی عليه السلام نه نقل لې نو بیا خدا خطا دی بیا خو دې بدعت جوړيږي لیکن که څوک سنت نه غني صرف دا قاعده لري چې یاره د نبی عليه السلام نه ثابت خو د جماعت لپاره کول د پاره یو طریقې کار دی ذریعہ ده بیا بدعت نه جوړيږي بدعت نه کم خلک د بدعت تعریفات نه پیژني او اسی پتوی لګي په هر چا باندې هغه د ځګن کې هم سخت تشويش سره مخامخي گجدي ته وڅو وایو محراب دې ټول څه جوړ کړی دی او د نبی عليه السلام زمانه کې بالکل وجود نشته دی صحابه کرام زمانه کې نو تابعین زمانه کې نو نو دا د محراب باسو محراب عربی کې چې کوم دینو کمرې ته ویل کېږي په هغه زمانه کې به د جماعت په خوا کې یو کمره و د بیت المقدس په خوا کې او دا کمره کې بدن خادمان ناس خدمت به کوي چې کم کسان به د جماعت خدمت کوي دا کمره کې به وسیدل ثواب پرې باندې او خدمت به د جماعت کوي په دغه طریقه باندې زکریا علیه السلام هم دغه محراب کې دا کمره کې وو او راووت خپل قوم ته مخامخ شو فاوحى الیهم نو اشاره وکړه دوی ته وحی په معنا د آسماني وحی سره راضي په معنا د اشاره سره راضي په معنا د وسوسې سره راضي په معنا د الهام سره راضي خو دې ځکه په معنا د اشاره سره دی نو زکریا علیه السلام د خپل خلکو ته اشاره وکړه ان سبحوا بکرة وعشیه چې تاسو تسبیح بیانوي سبا او بیګا یعنی مسلسل تسبیحات وای ازمه کې نه کله چې د غټ کار تامه لري د الله تعالی امید لري دعاګانې کې نو په کار د تسبیحات او اذکارو کې د نوسیږي بیا دغه کار به الله تعالی خامخه کوي